بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د MS Office 2013 لیکچر نمبر 42 دی 42. نو را به شو اوپن وکړو PowerPoint. د PowerPoint زموږ سره لیکچر نمبر 4 دی څلورم. فرست اف آل څه ټایټل ولیکم. زه لیکم مثال چې پاکستان او دا داسې لږ بره کو داسې نه ټیک شو پرس کلمه داسې ولیکو دا به هم داسې بره کوم ټیک شو. زه سره لیکل کوم اوله پاکستان باره کې تاسو چې سلی کوي تاسو به هغه باره کې لیکل کوئ ښه. نو مثال ما پاکستان ولیکو پاکستان مې زما ټاپک ته زما پریزنټیشن پاکستان باندې دی نو زه ولته پاکستان باندې بحث کوم ټیک شو. که تاسو ولته کې په امی باندې ټاپک کو مطلب تاسو پریزنټیشن چې کوم نه په امی باندې شول تاسو به امی باندې ولته کې بیا خبرې لیکئ یا تاسو پریزنټیشن په کمپیوټر باندې شول تاسو ولته کې کمپیوټر باندې دغه لیکئ ټیک ده. دلته به خبرې کوي بیا که هر څه باندې شول ته تاسو په هغه باندې بیا خبرې اترې کوي ټیک ده. فار ایگزامپل پاکستان ما ولیکو نو پاکستان زم چې پاکستان زمون ملک دی مثال ما داسې ولیکل یو لاین می داسې ولیکو چې پاکستان زمونږ ملک دی پاکستان کې مون اوسېږو فار ایگزامپل یو ما داسې ولیکو ټیک شو. بل لاین مو ولیکو چې پاکستان کې ټوټل 5 صوبې دي ټیک شو. بل یو لاین زه لیکم چې پاکستان کی ډیره ګرانی وي مثال مالا پریزنټیشن څخه راځي تیار مې کو ډیر ش لاین لیکل مې وکړو ټیک ده کنه یا نور لیکل هم کولای شو چې پاکستان کې نن سبا لاک ډاون دی مثال دا مې ولیکل داسې ټیک شو. داسې مونږ ډېر لیکل کولی شو خام دا شانته کې ما نیو سلایډ راواغس بل سلایډ کې مو هم لیکل وکړو او دې لپاره ټاپک ورکم پرس کم چې دیر مې سوال کو ټاپک ورکو چې په دیر باندې باس کو خبره اترې په دیر باندې کو دا بل سنټر ته کم داسې زه لیکم چې دیر په دیر زمونږ ضلع ده مثال دا مې ولیکو ټیک شو. په دیر کې مونږ په میدان کې اوسېږو بیا به زه ولیکم چې په میدان کې مونږ په مرخانه کې اوسېږو مثال باندې څه ولیکل ټیک ده ټیک شو. اوس سره ډېر شي لیکل مې هلته کې هم وکړو ټیک ده. نیو سلایډ مې راواغست بل په دې باندې به زه خبره وکړم په کوم بړ ټیک شو. کنټرول پلس ای سنټر ته به کوم زه به ولیکم چې کومبړ کې زمونږ کالج دی کومبړ د میدان سیټي ده ټیک شو. زه به ولیکم چې کومبړ کې نن سبا لاک ډاون دی بعضې دکانونه کولاو وي بعضې بند وي. فار ایگزامپل ما سره لیکل وکړو تاسو به ځان خپل پریزنټیشن تیاروئ ټیک ده خو مال مثال ټاپک راکړه شو پاکستان باندې په دیر باندې اپ کوم بڑ باندې
نو ما څه ولیکل په دې باندې داسې بحث مې په دې باندې وکړو تاسو به هم داسې په دې باندې څه وکړئ بحث پې وکړئ ټیک ده کنټرول پلس ا کنټرول پلس ال به کو لیفټ سایډ ته به کو ټیک شو لیکل داسې راشي ټیک ده تم چې دا صحیح ده کنه بیا تاسو په دې باندې خپل خرچه کوئ خام فار ایگزامپل دلته کې زرا لمه داسې څونه ورکړئ ټیک ده کنه داسې مې نور څه برابر کړو یا کلر مولا مثال فار ایگزامپل کلر مولا ورکو خو ښکلی کلر مولا ورکړئ ټیک شو بس کلر دغه ټیک دی هلته کې ټایټل دی کلر ورکو ټیک ده فرض که ما ریډ کلر دی ټایټل لا ورکو داسې صحیح ده اوس به داسې وکړو چې فرض که سټایل زمونږ د نه خوښ بل سټایل ورکو نو سټایل به هم چینج کړئ ټیک ده ښه زبردست سټایل به ورکوئ فار ایگزامپل دا مولا سټایل ورکو دا شان دی بل نمبر کې دی بل نمبر کې ټیک ده دلته براشو بیک گراوند ته تاسو الریډي په ډیزاین کې بیک گراوند ویلوي بیک گراوند ورته هم څه کول ته کې ګریډینټ ورکو ټیک ده په ګریډینټ کې بل تراشو لینیر ته بلکې دلته براشو دا ګریډینټ ټیک دلته بل ګریډینټ ساس کو ټیک ده فار ایگزامپل ته کې ما کلر ورکو ټیک شو اجازه ته زموږ تیار اسه تیار بل ورکو ځای تیار به ورکو ریسیټ بیک گراوند به کول ته بل تیار بل ورکو ټیک ده فار ایگزامپل دا ورکو یا می دا ورکو انت نور هم شته بس دا ټیک دی ها مثال ټیک شو دا مثال لسی ورکړو ټیک ده کنه زرا زم نن چې زمون کم ټاپک دی نو هغه دی انیمیشن انیمیشن کې فرست اف آل پاکستان نظر سے کوم دا سنټر ته کم کنټرول پلس ای سره ټاپک ټایټل د سنټر ته کم ټیک ده پریویو چې موږ د څنګه کار نو هغه الریډي ټیک ده را به شول ته نان د فلحال د مې زمونږ څه چې اپلای کړي هغه سره به نان دی په دې موږ دا اپلای کول شو داسې پیډ دا به داسې اپلای کول شو پاکستان ته لګوري دا به داسې ښکاری به داسې ښکاری په دې کې دلته کې ډېر شی سيزونه دي خدای دې موږ کله په دې کې کودام پکې دي دام پکې دي دام پکې دي مور دام پکې دي مور دام پکې دي دام پکې دا ټول په دې کې شته تاسو کوم پکاري تاسو ته هغه داسې اپلای کول شي داسې نه ټیک ده کنه دا څه شو په دې باندې اپلای شو په دې واپس کلیک کړئ تی ډیلیټ کړئ داسې ټیک ده زه پرس کلته کې ورکوم مثال ما ورکو سپین دا مې په انیمیشن یو سټایل نه فدا اپلای کو ټیک ده دا شان په لاندې باندې هم اپلای کوم نو فار ایگزامپل زرالته کې رالم او هم دقه سټایل په دې باندې هم اپلای کو ټیک ده یا په دغه باندې بس دغه ټیک دی ټیک شو دا په څه شو دا په اپلای شو راسي کنه خو دا صرف او صرف په یو سلایډ باندې اپلای شو ټیک ده کنه 1 2 3 4 5 6 دا صرف موږ بلم اپلای کولای شو داسي فار ایگزامپل زه وایم چې دا دی په هم اپلای شي دا څه کیږي دی یا دا دی په نه اپلای کیږي ټیک ده نو موږ دا سم کولای شو دا شان راشول ته کې بل سلایډ ته په دې سلایډ کې فار ایگزامپل د لزور کوم یو سټایل نه ده ټیک فار ایگزامپل بل یو ورکوم زور کوم فار ایگزامپل دا مې ورکو راسي نه ټیک ده تاسو وایئ چې دا مې ټیک نه بل ولا ورکوي تاسو خو خدام
دلته کې مخکې هم شته مخکې بس لګ لاړ شوې اډ انیمیشن کوم اډ انیمیشن تراش دلته دا ډېر شي نور هم شته دا په کار دی داسې ټیک شو دلته کې دا وته لرو کو واپس ټیک ده دا ډېر شي دي چې کوم په کار تاسو هغه داسې هم ورکول شي ټیک ده دا هم ورکول شو دا چې کوم دی مور تراش ولته کې دا هم ورکول شو دلته کې دا هم ورکول شو ټول ځون ته سری انیمیشنز دي تاسو کوم په کار یې اړیکې اپلای کوئ ټیک ده فور ایگزامپل زرا زمون ته کې انیمیشن ته کلیک واخلم اډ انیمیشن ترالم اډ انیمیشن کې زور کوم پرس کدا مې ورکو راسي ټیک شو په دې مې دای اپلای کړو ټل نمبر سلایډ ترالم په دې کې مې په هر موجوده دا 2 3 هم اپلای کول شو اډ انیمیشن ترالم پرس کو دې مې ډبل اپلای کول غواړم یو په سپین اپلای کما یعنی په دای اپلای کول راسي ټیک شو بل په دې مې اپلای کما دې ډبل اپلای کوم فور ایگزامپل په دې مې اپلای کوم ته کې ملان دراش ډېر شي دلته کې خایې فور ایگزامپل ما په بل باندې نه یې اپلای کړی راسي مده ما ډبل اپلای کړو ټیک ده اوس موږ سره انیمیشن پین دلته کې دا موږ دې ځکه نه سي پلی کولم شو او سټاپ کولم شو ټیک ده دې څه خاصه کار نشته ټیک ده دې موږ دا سٹارټ او اند پوینټ ورکو په حل دلته نه ورکو ټیک ده ټریګر مطلب دا چلته کې راشو کلیک آن اف ټایټل باندې کلیک دي کنه بس شي باندې کلیک کینم بس دا هم په خپل ځای ټیک دي خاصه سین هغه به وکړو په الحل خاص سٹارټ ان کلیک چې کله ختم شي بل په ماوس کلیک باندې راځي کنه اتوماتیک دی راځي یا د پریویس رستو یا مخکې رستو دی راځي ټیک ده هغه لپاره په ټایم ورکې پرس څومره وخت پاس دی راځي مزدا هم په خپل ځای ټیک دي دا هر څه په خپل ځای باندې برابر دي صحیح ده کنه فرض که زه ځم دلته کې F5 په خپل کیبورډ نه پریس کوم داسې F5 الته کې ان کلیک وکړم داسې د ماوس نه کلیک واخلم داسې دا وداسې کیږي وس ټیک شو کنه مونږ در کلیک اخلو زړه پکېږي ټیک ده دیم سلایډ براشي دا موږ څه کړو دیم سلایډ کې کنه تاسو نمبر یې ورکولای شئ ټیک ده نو موږ دا داسې کولای شو دا ان که تاسو راشي را په خپل اتوماتیک کې درازو دلته کې د ان ماوس کلیک پسته کړئ دا به ختم کړئ او ځین چې 2 سکند بعد په خپل راځي دلته به اوس راشو پای په پریس کو راسي په خپل دا کېږي خاص باندې نو سکار نشته په خپل روان ده کېږي هر 2 سکند بعد څه کېږي چینج کېږي سټایل ټیک شو نو دا سم کولای شو نو نن موږ سره انیمیشن چې کوم دی هغه وشو نن پورې به هم دومره کافي سباله د اخر سلایډ شو کو او باقي چې کوم دی به ایزی سبا کې نشته ان شاء الله په اخر کې به کې خولي پروجیکټ یو کو پریزنټیشن به تیار وکړو نو نن پورې هم دومره کافي ده د الله